السلام علیکم دوستانو، بالاخره هغه ویډیو میرا پیدا کړله. په کومه ویډیو کې چې رشید خان د هوټل نزی خپل کور ته خپل ناوې هم ورسره د دوستانو، دغه ویډیو په سوشل میډیا باندې ډیره زیاته وایرل شوې ده. قدرمنو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، د رشید خان واده په 3 اکتوبر باندې شوی دی، خو تر اوسه پورې په سوشل میډیا باندې د هغه د واده باره کې ډیر زیات خبرونه ګرم دي. او دغسې ویل کېږي چې هغه په خپل واده باندې ډیره غټه خرچه کړې ده. په دغه واده کې 1.5 لک میلمانه راغوښتل شوي وو چې دا د ده نږدې ملګري دوستانو د کورنۍ کسانو. دین علاوه ډیر زیات خلک په دې باندې خفه هم دي چې ولې مونږ ته دعوت نه راکړل شوی، یا کوم کسان چې هلته ورغلي هغه کسان هم خفه دي، یعنی هغوی دننه نه دي پریښودل شوي. خو په دې کې رشید خان ته ګناه نشته، ځکه چې رشید خان کومو خلکو ته ګډونه ورکړي وو، صرف هماغه کسان دغه واده ته تللی شو. او دا ځکه چې هغه یو عام کس نه دی، یو سلیبریټي ده. نو په کار ده چې افغانان د دې خبرې خیال وساتي او په دې باندې زړه هم بد نه کړي. بل اړخ ته همدغسې څه تصویرونه چې د هغه په سوشل میډیا راغلي دي چې په ګاډي کې ناستې کور ته روان دی. نو قدرمنو، د خوشحالۍ او د امن او د سکون ژوند لپاره ورته دعا کوو. د ویډیو د کتلو مو ډیره مننه.